Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Nan mamga ko chromatography. Chromatographic chide da mang sara technique use in biology na ge sub topic ne. Dik sho chromatography chide da bo worlds na jor shwe re chrome mang sa tawyu color tawyu. Chrome sa tawyu color ta au graphene ya graphic mang sa tawyu graphy mang sa tawyu to write. Color to write. Da mang sara de definition sa de technique use for separation of different component of mixture. Yo mixture de da hagi na manga mukhtalif components sakau aga manga juda kau da hagi de separation da haga component da separation da para che manga kam technique use kau na haga sa shede aga chromatography da. Chromatography che de zamang sara padwa phase ki padwa matlab padwa halat ki ya padwa dwa qisma components de zamang sara chromatography awal ne che de stationary phase de advem che de mobile phase de stationary phase mang ha to you phase which doesn't move during the process of chromatography ha ga phase kam che zamang sara da chromatography pa dauran ki pa ze walaadi tik sho pa ze walaadi mu harkat na kai tik sho ha ga phase tamang sanam yo stationary phase vartwayo stationary phase example zam sar sade cellulose de abal sade silica cellulose aur silica chikala manga chromatography ka unad dwada pase bandi walaadi because they are supporting material the stationary phase with the only move na kai harkat na kai da chidi da manga sar supporting material thi dwem number phase chidam sar de aga mobile phase de sang chida num indication war kai nishara war kai tik show the phase which move during the process of chromatography kala chimanga chromatography ko aw kam yo phase harkat kai kam yo phase مو کئی حرکت کئی خپل زی پریدی خپل پوزیشن چینج کئی هغه ته موږ سن مو موبایل پیج ورته وایو دا هغه ایگزامپل زمون سره سره سامپل کم سامپل چې موږ اغیستي کم سولوشن چې موږ اغیستي سامپل چې موږ کم اغیستي هغه د موبایل پیج ایگزامپل یا مکسچر کم مکسچر چې موږ اغیستي د کمی چې موږ کرومیټوګرافي کو هغه د وړ چې دی د وړ چې دی د سری موبایل پیج دی وی مو ان سټیشنری پیج د وړ چې دی نو د سټیشنری پیج دا موبایل پیج چې دی نو د سټیشنری پیج باندې سکی حرکت کئی moment the data moment chiden we da defend kai the matlab da defend kai pa mass bandi pa charge bandi aw pa density bandi pa mass charge aw density pa base bandi da pa stationary phase bandi sakai harkat kai be tamang sara dwa types razi types of chromatography chidi tamang sara dwa types razi yo paper chromatography de aw yo column chromatography de ٹھیک شو پیپر کرومیٹوگرافی منگا ستا ویو سیپریشن آف کمپوننٹ فرام مکسچر بائی کرومیٹوگرافی پیپر کل چی منگا کرومیٹوگرافی پیپر یوز کو دا سیپریشن آف کمپوننٹس دا مکسچر نا چی منگا کمپوننٹس پس باندی و کرومیٹوگرافی پیپر باندی منگا کمپوننٹس سکو سیپریٹ کو اگی تا منگا کرومیٹوگرافک یا پیپر کرومیٹوگرافی ورتا وایو ٹھیک شو پدې کې صحیح وي سپورټینګ سبسټانس یا سټیشنری پیس چې دی سپورټینګ سبسټانس یا سټیشنری پیس پدې کې صحیح سټریپی پټۍ او فلټر پیپر پدې کې موږ د فلټر پیپر صحیح پټۍ چې دنو هغه څه کې یوز کوو ټیک شو فار ایگزامپل دا موږ سره دا سو پټۍ دا د فلټر پیپر سره پټۍ دا موږ سره وي مکسچر یا موبایل پیس اپلایډ سپاٹ ان دا ون ان په یو ان باندې موږ د کرومیټوګرافیک پیپر شې دی د هغه دا سپاٹ موږ وکړو یا د کم مکسچر نه چې موږ کم سیزونه جدا کوو مطلب کم مالیکول یا موږ چې کم کمپوننت جدا کوو د هغه مکسچر نه یا د هغه سولوشن نه بدې موږ سپاٹ وکړو مطلب یو ټکی به وکړو ٹھیک شو بیا سوې ان ون ان په یو ان باندې بدا موږ سکړي دا سپارٹ پکڑے بیا ڈیف ان سولوشن دا سائڈ چیدے دا کم سائڈ باندې چمنگا نغه کڑے دے سپارٹ کڑے دے ویدا بمنگا پ سولوشن کی سکو پ سولوشن کی بمنگا ڈیف کو مطلب ڈوب بے کو پ سولوشن کی ٹھیک شو فار ایگزامپل داما پ سولوشن کی ڈوب کو سولوینٹ رائز اف کی بائی کیپلری ایکشن نو پدی کی چیز منگ سر کم سولوشن کی چیز منگ سر کم سولوینٹ تے ٹھیک شو اگا سولوینٹ پ زمنگ سر سکے پ برابر رائزنگ اپ کی مطلب د کیپلری ایکشن پ ذریعہ باندې بمنگ سر اگا سشی بکے کیپلری ایکشن په ذریعہ زمونږ سره هغه سالوینټ چې په بره مومنٹ کې په بره بزي د سالوینټ په بره زی سیپریشن اف کمپوننت نو د دې سره د زمونږ سره چې دې سپاٹ لرازي نو د دینه به یو کمپوننت د دې پور راوړي بل کمپوننت په دې پور راوړي بل په دې پور راوړي بل په دې پور کله کم چې سپک کمپوننت دی نو هغه به د ټول نه بره راوړي کم چې د ټول نه درون دی نو هغه به دې تر راوړي نو موږ سو ویو چې په پیپر په ذریعہ موږ د سولوشن کې تند کم کمپوننت چې هغه موږ جدا کړو دلته کې ترانه کمپوننټس دی او دلته سپک دی په مینس کې چې دلته لکس پکتی په دې کې بیا لک خدرانه دلته دی ٹھیک شو نو دا موږ د کرومیټوګرافیک پیپر په ذریعہ باندې سو کړو کمپوننت جدا کړو
دویم نمبر زموږ سره راځي کالم کروماتوګرافي. کالم کروماتوګرافي کې موږ سکو سیپریشن اف مکسچر کمپوننت بای کالم ارتست ټیوب. په دې کې موږ سشي یوز کوو کالم بیا یوز کوو یا ورته موږ په پکې سشي یوز کوو ټیسټ ټیوب په دې کې موږ سکو یوز کوو وی سٹیشنری پیس په دې کې صحیح سلیکا جیلی او یا چاکی ٹھیک شو چاک پاؤڈر د چاک پاؤڈر په کې او یا په کې سلیکا جیل دا دواړه چې نیم کامنلی سٹیشنری پیس په کرومیټ په کالم کرومیټوګرافي کې یوز کیږي وی فل ان گلاس ٹیوب دا بمنګا سکړی دا بمنګ په دې گلاس ٹیوب کې د دې پورې یا سلیکا جیل او یا سشي دا بمنګا د دې پورې سکړی ډکړی وي ٹھیک شو دا بمنګ د دې پورې ډکړی فل وذ ان گلاس ٹیوب وی میکس یور فوټ ان اٹ په دې کوم مکسچر چې موږ بدی دي سپاٹ کړو نو هغه مکسچر بدی ته موږ سو کو بدی لا پاسه بدی سر پیس باندې به پټ کو هغه مکسچر به موږ بدی لا پاسه باندې و غرزو ٹھیک شو سالوینٹ فیور اوور ایٹ بدی لا پاسه بدی دي باندې موږ مکسچر غرزول نو بیا به موږ سشي غرزو سالوینٹ په پیو غرزو ٹھیک شو سالوینٹ په موږ بدی لا پاسه سو کو و غرزو ٹھیک شو اینڈ ڈیزال ان مکسچر دا سالوینٹ چې دینو دا په دې مکسچر کې موږ سکو ډیزال کو ځکه دا د دینه خو لا پخکته لا فلو نه د شنو روانه شي ټیک شو نو دا سالوینٹ په موږ په دې مکسچر سره سکو ډیزال کو دا ټیک شو نو سٹارټ فلو اینڈ ټیوب دا به بیا چې کله دا ډېر ډیزال شي نو دا به ټیوب کې څه شي فلو به سٹارټ کی سب بدلته کې راشي سب بدلته لاندې راشي سب ډېر خطر راشي او سب خو خطر د ټول نه درون سیس چې دی هغه د ټول نه لاندې راغلي هیوی کمپوننٹ چې دی هغه به لاندې راغلی او لایټ کمپوننٹ چې دی هغه به برابر پاتې شوی ټیک شو نو دې ته موږ سنمو یو دې ته موږ وایو کالم کروماتوګرافي.